السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ څنګه جی امید دي تاسو ټول بخې زم خیم ټیک ټاک يم جوړا غلو جی خپل مرګرو ته او زم مرګرو ویډیو به تاسو سره شیر کو تقریبا د غرمې 2 بجې کې دوه ال دي او دا وګورئ جی د کور ماشومان ټول چک خراب کړی دي جی دا وګورئ تاسو کتی ټول دلته نه چکی مو کې لري کړی دي ماشومان دي مسبه کې وسره او دین علاوه زمون یو کونټر راغلی جی هغه دی یو کونټر راغلی دی دا زمونږ د دې گیچ کونټر دی نو یا به والوزی یا کوشش کو چې بس بندي کو ځکه چې پیشو میشو او نخري او کونټر انتهایی وفادار شی دی څومره چې وفادار سیزونه دی په ای کې یو سپی یادیږي یو اسپی یادیږي او یو چې کوم دی هغه کونټر یادیږي دا ډیر وفادار سیزونه دی او د بی وفا سیزونو باره کې خلک اکثر توتی یادی چې دا بی وفا دی خو زه یم توتی بی وفا نه دی توتی خیار دی هغه په پنجره کې ژوند نه خوښوي هغه وایي چې زه آزاد ګرځېدل خوښوم نو دا چې کوم دی دا ډېر وفادار سیزي ده دا تقریبا یو میاشت پس به راغلي دېنه علاوه جي چرګانو مرګانو ته هر څه سکور والا اچولي دي جي ماشاءالله هلو څنګه مبرشیر خی او دی ماړه دي جي او بتخي هم مړې دي زمونږ چې کوم شاهزاده دی هغه موړ دی کوتره ورته اچولی وه او دلته کې ماشومانو ډېره زیاته کوتره شیندلې ده وګورئ جي یا خو ماشومانو شیندلې ده یا یوه چرګه دلته بهر ګرځي هغې شیندلې ده نو یو کس کړی دی چرچا کړی باقي زمونږ زمزم چې کومه ده ماشاءالله خېټې سمه پړسېده سم خوراک یې کړی دی ماشاءالله ماشاءالله الله دې نصیب کړي او دلته فی الحال لږ جاړو وخو جي او د جاړو نه پس بیا دلته کې یو لرګی لګول دي په دیزي کې دیزي کې یو لرګی لګوم چې دا داسې کراس باندې یو لرګی لګوم چې زمزم او اجوا په دې باندې نه وزي روزي ځکه چې دا غټې شوي دي او هسې نه چې ځان زخمي را زخمي نه کړي نو اول جاړو وخو بیا دلته ورځم دي دا وګورئ جي ماشاءالله اجوا خېټه وګورئ زمزم خېټه جي ماشاءالله ماشاءالله الله پاک دی سلامت لري جی ټول دوستان کمنټ کې ماشاءالله ضرور لیکي جی او زمزم چې کومه ده دا هیڅ ته وړه ده په نسبت د اجوا په نسبت د زمزم ماشاءالله زمزم کې ته سم راځي ماشاءالله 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 نو دا زې ما یادول جی دې ځکه یو لرګې لګومه چې بهر چې کوم دی دا دغه نزی اجوا او زمزم د سي بهر دن نو بهر نزی دلته لرګې لګي جی دلته چې کومه کوتره لړه شوی دا غي صفایي مې وکړه او دا لرګی چې کوم دی جی دا به ان شاء الله د مخامخ ځکی اوس لګي دا بدن ته ولګو دن سایډ نه داسې کراس باندې نو اجو زمزم به بهر په دې باندې نه روزي صرف هغه یو دروازه به استعمالي او توبا مرغ توبا نکریز یو خای نکریز یو خای نکریز یو خای چاچی یو خای دا وګوره ماشاء الله ماشاء الله ماشاء الله نکریز یو خای نکریز یو خای چاچی یو خای توبا چاچی یو خای چاچی یو خای ماشاءالله نکریز لړا شو خو فرندز دا وګوري جی لرګي مې ته دلته ولر ګل داسې کراس باندې نو اوس دا نشي را دن نکی دي په دې باندې به را دن نکی دي او دا سپیس ډېر زیات کم و نو په دې وجه باندې د دې بندول ضروري و او اوس لګیا دي دواړه خوراک یې کوي دي مکه والکه اجوا زمزم مکه و بیٹا او دننه کوشش ته انشاءالله زمونږ فیر حال لگ دس اکانمی کمی دی مچھلے کی پیسی میں سی رہش انشاءاللہ بے بدا دن بنجرہ شکم دے لٹو لبا لڑکوم انشاءاللہ اور نوے کمرہ بدیلہ جوڑو دا خیر سر اور باقی شکم دے جی بورا پرتا دا میتیازی میتیازی دی دن نکی باہر تش میتیازی نکی جاکہ بے باہر ورتا یخنی کی گی نو دو گوری جی باہر نا دا سی لگی دا سی مزیدار لگی حجوہ زمزم لار میں دل بند دکا خا بس اس برانے نکی خا خا رانے بنکی خا دا سره لږ لوبې وکړم دا ډېره زیاته خوشحالېږي چې دې سره داسې لوبې کوي که نه خارش دا ګرې را ګرې نو بیا ډېره زیاته خوشحالېږي څنګه ماشاءالله ماشاءالله خپه خو نه یې خپه خو نه یې مه خپه کېږه ښه خپه نه شي ښه ماشاءالله دا سکو جی چې دا کومه کوتره دلته پرته ده دا ځای ټول نه بچو او دا راغلو او دلته کې اجو زمزم په دې اخر کې شو چې دی د اخري دا راخلم جی او دلته کې اچو ما او دین علاوه باقي چې کوم دی اریو سیس مور دی اریو سیس لمو خوراک ورکړ چې کینن زما دی لا چې کوم دی دا لیټ جوړی لګیا نو په دې وجه باندې خوراک دی ټول کړی دا سر پر راوستل دی خو فرندز دا مې دی بالټی کې واچو را دا کوتره او دا دلته کې اچو دی ته په دې اخر کې راشه زمزم راش کوترو خره راش
وګوري چې اوس نشي راوتې. هغسې راشه دروازه باندې راشه. دا وګوره دا دا وګوره. ای توبه توبه موږ ویل نشي راوتې. خوځه دلته به اوته تیږې کېږو بیا نشي راوتې. دلته یو څو تیږې ږدمه چې دا ځای بند شي بیا بیخي نشي راوتې. خو فلحال په دې باندې دې عادت دي که نه نو بیا چې دا دروازه وپېژنې په دې باندې به عادت شي بیا به دې خوانه روځي. شاباس ده وخه شابه دا سټک به دې سیټ ته. او باقي چې کوم دی زمونږ بجیز هم ماړه دي. هلو بجیز څنګه جی خی صحت ښه دی؟ خیر دی. ته څه ویې لکه ببر شیره څه وی وایه وایه رانې ونه کې ښه. او بجیز چې کوم دی جی هغې ته باجره ماجرې اچولې وه او اوس هم ورته لږه شانتي ستري دا بچی دی جی ماشاءالله آواز ونه کوي وکه آواز. فرینډز نو دلته مې دا بله تختم کېښوسته جی دا وګوري تختم مې ورته ولګولو دا اوس مکمل بند شو دا ځای. او دې خوا مې ورته تیږې خیرې بیا به دې لاسته یو میخ نیم پې ولګو نو دا به مضبوط شي. نو اوس به انشاءالله تعالی زمونږ اجو زمزم صرف دا دروازه استعمالي. هغه دروازه به اوس نه استعمالي صرف دا یو دروازه به استعمالېږي. دا وګوري دې طرف مې مکمل بنده شوه بس اوس به دا په دې باندې نزي راځي. امید دی انشاءالله چې اوس به دا ځای مکمل بند شي او دې ته به تکلیف نه وي. باقي انشاءالله تعالی دا به مکمل بندو چونکې یخنۍ دي نو پلاسټیکونه فومونه وغیره دا ټول هر څه دې تاوو چې دا دننه ګرمه وي مزیدار. او حجو زمزم چې کوم دي هغه لګیا دي دلته کې خپل خوراک کې مصروفه دي. کوتره مې ورته اچولې کوتره خوري. او اګړو بګړو چې کوم دي هغه دننه دی نور مړه ځان دواړه بهر دي خړ. او نر بچی دی نر خپه بجیس کې به فیمیل او میل تاسو څنګه پیژنئ؟ اوس دا افوا چې کوم دی دا میل فیمیل دی او دا چې ورسره کوم دا میل دی. د فیمیل چې کوم د میل چې کوم وي د هغې به دا پوزه چې کوم دی دا به بلو وي بره پوزه دې بلو وي لکه دا پاس وګوري تاسو دې کې ګوري خالي. دا منځ کې چې کوم دی دا میل دی پوزه چې کومه ده هغه بلو ده او چې پوزه سپینې وي نو هغه به فیمیل وي. اوس د دې پوزه چې کومه ده دا سپینه ده خیال هم دی ورته دا فیمیل ده مادي ده او ورسره چې کوم دی هغه میل دی. او دا کیږي لګیا دي خپل شغل کوي خوراک مړه کوي دا په دانه چې خوري دا میل دی. او ما فلحال شماره نیم نه دي چې موږ سره دا څو دانې دي ځکه چې ډېرې د دې دروازې د وجې نه هغه موږ نه والو چې ډېر کوکیان. او انشاءالله اوس نور بچی به روړي د خیره سره انشاءالله تعالی. باقي منقول څنګه ته خی جوړې راشي کنه چې دعا سلام وکړو. څنګه یې بیټا صحت ښه دی؟ خیر دی حالات ښه دي خی کنه زه منقول هم ښه دی جی. او دلته کوم چرګان دي جی دا هم ښه دي او ډکس هم ښه دي. سلطان سلطان څنګه غوسه یې؟ ها بیټا غوسه یې دا ولې؟ او هغه کونتر جی هلته ناست دی اوسه پورې. نو جی دوستانو دا و زمونږ نن مختصر شانتی ویډیو. امید دی دا مختصره ویډیو به ستاسو خوښه شوې. او که ویډیو هم خوښه شوې نو ویډیو د سره لایک کړئ او زمونږ چینل ارشاد 91 د سره سبسکرایب کړئ. د 15 وخته مونږ پابندي کوي دا د کامیابۍ راز دی. میلاویږو انشاءالله نوې ویډیو سره تر هغې پورې. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.